پویر جڑا بمنن سمکا پاس اسمان خبر شي پویر جڑا بمنن سمکا پاس اسمان خبر شي نن پاپ چغو چغو جاڑم چه جهان خبر شي نن پاپ چغو چغو جاڑم چه جهان خبر شي پویر جڑا بمنن سمکا پاس اسمان خبر شي پویر جڑا بمنن سمکا پاس اسمان خبر شي هر واخ وی وخ کی میرمنی زما تجڑا پکور کی هر واخ وی وخ کی زما دزڑا پکور کے پروا میں ناشت کا اوخ کو میں گریوان خبر شي پروا میں ناشت کا اوخ کو میں گریوان خبر شي نن پاپ چغو چغو جاڑم چه جهان خبر شي پویر جڑا بمنن سمکا پاس اسمان خبر شي پویر جڑا بمنن سمکا پاس اسمان خبر شي سترګې مصری دی بے نشے تا غم نشم کړي سترګې مصری دی بے نشے تا غم نشم بے نشے دا غم نشم کڑی مات پیالے بد ساکی کڑم چشے خان خبر شي مات پیالے بد ساکی کڑم چشے خان خبر شي نن پاپ چغو چغو جاڑم چه جهان خبر شي پویر جڑا بمنن سمکا پاس اسمان خبر شي پویر جڑا بمنن سمکا پاس اسمان خبر شي لک مجنون بیت پوست ہر گڑن کوما لک مجنون بیت پوست ہر گڑن کوما لک مجنون بیت پوست ہر گڑن کوما چپا لٹھن یہ داشت غرونا بیابان خبر شي چپا لٹھن یہ داشت غرونا بیابان خبر شي نن پاپ چغو چغو جاڑم چه جهان خبر شي پویر جڑا بمنن سمکا پاس اسمان خبر شي پویر جڑا بمنن سمکا پاس اسمان خبر شي نشی علاج میں تا زخم جڑلا علاج اما نشی علاج میں تا زخم جڑلا علاج اما نشی علاج میں د زخم جڑلا علاج اما ورکڑا خبر چپا مرض میں طبیبان خبر شي ورکڑا خبر چپا مرض میں طبیبان خبر شي نن پاپ چغو چغو جاڑم چه جهان خبر شي پویر جڑا بمنن سمکا پاس اسمان خبر شي
پویر جڑا بمنن زمکا پاس اسمان خبر شي ابرار فانی دخدای د پارا حال صفا وایا مړې مړې اوخ کې تو یو ما بهاتر سو پګریوان اوخ کې شمار ما بتر سو ایو ورځ نه د چشي تیره د غمونو او غم د پاس غم مانځم باتر سو هیڅ خندا مې په قسمت کې نشته خدایا د هجران ژوند تېرومه بتر سو د یارانو دیدنو نام شول ختم تصویر نقول و مباتر سو سرگلو نا د چمن میں خزان یوڑل مڑاوی پانے ٹھول و مبتر سو د دردنو فریادنو یم تنگ شویم نور دردنا قبل و مبتر سو د خیالونو فکرونو ټال کې ناست ماستانا ما تکرار و مبتر سو مرور ابرار فانی عمل قسمتا او پزړګي داغ نخرم باتر سو ابرار فانی د خدای د پاره حال صفا وایا ابرار فانی د خدای د پاره حال صفا وایا ول غم جن یہ چه د حالت یاران خبر شي ول غم جن یہ چه د حالت یاران خبر شي نن با پچغو چغو جانم چه جهان خبر شي پویر جڑا بمنن زمکا پاس اسمان خبر شي پویر جڑا بمنن زمکا پاس اسمان خبر شي او ګډیر قدرمن محترم اوریدونکو دا غزل په کلم دا محترم لیکوال ابرار فانی او ژغ د استاد سرور غزالی مروت وسلام